په چارصده کې مذهبي ګوند تحریک لبیک پاکستان د الیکشن د پاره کمپین پیل کړی دی او عام اولس پکې د شمولیتونو لړۍ شروع کړې ده او وایي چې په اتمه فروری به تحریک لبیک ته وټ ورکوي ځکه چې عام اولس ته خانانو او نورو ګوندونو نه تنګ راغلی دی او وایي چې کله دوی وټ واخلي نو بیا یې پوښتنه نه کوي. د چارصدې د پی کې 15مې نه امیدوار الب خان شیرپو د صوبایي اسمبلی غړی دی او نښه یې کرین ده. غونمبک جمعټي غړي محکم شاه دا مونږو قتل علي خان شیرپو سره چې کم مینه خلکو کا نو الله دې دې سره د کومره مینو کی او د دې د خدای پاک ډیر عزت کی او ان شاء الله ډیر مرګرو ټلیفون نو وکړه چې مونږ ته مخه چې مونږ تاسو له پروګرام کو بس مونږ بار بار دا مو چې ان شاء الله به دغه اجرې و پرې دې دا غټي غټي او دا غټي غټي ټوپه کی دا غریب رو دوم ولار دې چې دې مونږ کامیاب او کامرانی کرین خو بس سړی وي چې ان شاء الله دا ځل به مونږ داخل کو نه ماړیو زموږ بجلې مسالې چا حل نه کی زمونږ دوبو مسله چال نکا ار سړی وچ ان شاء الله دا به دا ټاپه چې دا پدې کرن به او زمونږ رور غریب ولار دي د گریوان امرانی وی شو د ته د شپې لس یو لس بجې ټلیفونم کولی شو د نور صاحبان خو د شپې نمبر هم بندي بیا دا خبره چاله روزیم نه ان شاء الله کرن به دا ځل که خیر ان شاء الله دا هر څه به کرن کې چې ته یو بس دا حدیثو دغه سین ته پی ورلو که خیر ان شاء الله چې مونږ په د پی کې 65 په مختلفو دیهاتو کې چې په هغې کې جمټې په هغې ډېرې سکندر خان په هغې کې مطلب دارې کنډرې کوکړ غوړمبک مختلف دیهات دي او دلته د خلکو کومه مینه ده کوم اخلاص دي یو خو دا خلک ډېر زیات مایوسه وي چې زمونږ بیکاټ و دې خلکو دې خانانو مونږ لړه چولې دی مطلب دارې وټ رانوالي او بیا مونږ سره چې کومې وادي وکي خصوصا زمونږ د خلکو د اوبو د بجلی هیلث د ایجوکیشن دغه مسلې پاگے کرا سر وادیو کی خوبیا پا نظر نہ راضی اوچی منگے زینو تلار چنو سر ملاقات ډیر مشکل بھی خوچ الب خان ترا غلی نو تا سر زمنگ کلا کرور ولی رو تا زمنگ 2010 سیلاب کی یا پتیر شوی سیلاب کی ډیر زیاد خدمت کر دے او دل تک کور کور ترا رسی دلی نو دا دے خلق دا وینا و چیرا الب خان دا دل ستا پا منگ یو حق تے نو پتا پڑن بی دل میدان ترا تے الیکشن تلو منگ بدا اوٹ چکم دے دا بتال در کو او پاٹ پر ورے پا مطلب دار منگ او تا با کامیابو. دا تحریک لبیک منشور پاکستان عوام او دا دین خدمت کول دی او دا هغه دا پارا ضروری دا چې دا تحریک لبیک کارکنان اسمبلی ته لاړ شي او په حقیقي مانو کې د قام خدمت وکړي نو په اتمه پروری د کرن په نخه مهر لګول او اوټ اچول مه هیروئ.